علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرګر نه غیر مقلدین نو زمونږ یو څو سوالات دي د جنازې د مانځه په باره کې. نو غیر مقلدین د منګلا د قران او د حدیثو نه جواب راکړي. ځکه دوی وایي چې زمونږ دلایل به د قران او حدیث دي. موږ وایو زمونږ دلایل څلور دي، قران دی، حدیث دي، اجماع امت او قیاس د مجتهد دي. نو موږ دا نه وایو چې را احادیث او قران چې دی دا نیمګړی دی. نه، قران او حدیث چې دی دا اصول دی او دا چې دی او فروع کې چې بعضې مسائل داسې دي چې هغه د اجماع امت نه ثابت دي او هغه داسې دي چې هغه قیاس د مجتهد نه ثابت دي. نو دې موضوع سره زما یو څو سوالات دي د غیر مقلدینو نه، هغه دې د دې خبرو جواب راکړي. اول خبره دا ده چې په کوم حدیث کې راغلی دي. د غیر مقلدینو نه اولنی سوال زمونږ دا دی چې په کوم حدیث کې راغلی دی چې امام د جهرن سره د جنازې مونځ کوي او مقتدیان د سرن کوي. یو صحیح حدیث وه وایي د امام لپاره ځان ته او د مقتدیان لپاره ځان ته عمل کولو حدیث وه وایي. دغشانته کې دویم نمبر سوال دا دی چې په جنازه کې فرایض څومره دي، واجبات څومره دي، سنت مستحبات څومره دي، دا احادیثو نه جواب راکړي. ځکه مخکې خو به تاسو ویلی چې دا احکام د شریعت چې موږ فرض واجب ورته وایو تاسو ویل دا بدعت دي. خو اوس الحمدلله دا ستاسو هم شیخ امین الله استاذ غیر مقلدینو هم دا لیکلي دي چې احکام د شریعت پنځه دي. نو دا احکام د شریعت چې دي دا ستاسو په نظ باندې پنځه دي. نو موږ وایو چې په جنازه کې فرایض څومره دي، واجبات څومره دي، سنت مستحبات څومره دي. دریم نمبر سوال دا دی چې امام په جهر سره تکبیر کوي او مقتدیان یې سرن کوي. امام جهر سره الله اکبر وایي، مقتدیان یې په پټه وایي، دا د کوم حدیث نه ثابت دي؟ یو حدیث وه وایي چې را حدیث کې راغلی وي چې نبی علیه السلام فرمایلي چې امام به جهرن کوي او مقتدیان به سرن وایي. داسانکې څلورم نمبر سوال دا دی چې امام په جهر سره سلام وایي. امام السلام علیکم جهر سره وایي، په تیزه وایي او مقتدیان یې په پټه وایي. نو یو حدیث کې وه چې امام به په جهر سره سکه سلام کوي او مقتدیان به سر سرن کوي. پنځم نمبر سوال دار چې ستاسو پنځم باندې سورۃ فاتحه فرض ده. ستاسو پنځم باندې سورۃ فاتحه فرض ده او دا هر رکعت کې ویل لازم دي. نو تاسو یو د جنازې تکبیر دا قائم مقام د رکعت دی، نو په تاسو لازم ده چې د هر تکبیر نه وروسته څه ویو سورۃ فاتحه، حالانکه تاسو یو ځل سورۃ فاتحه ویوي. دغه شان ته کې منګل تاسو داسې یو صحیح حدیث وه وایي چې تاسو اول تکبیر نه وروسته سورۃ فاتحه وایي وایي بیا ورسره سورۃ ملاوي. یو صحیح حدیث نه ثابت کړي چې نبی علیہ السلام فعل ذکر وي پکې چې نبی علیہ السلام دا کار کړی دی. یو حدیث نه دا شپږم نمبر سوال شو. دغه شان ده کې په نبی علیہ السلام یو داسې حدیث وه وایي چې نبی علیہ السلام په کوم صحابي باندې جنازه کړې وي او دا تاسو څنګه جنازې مونځ کړې وي چې دغه شان جنازې مونځ دې کړې وي چا اعوذ بالله په پټه ویلی وي او بسم الله او قرات په جهر سره کړی وي. تاسو اعوذ بالله په پټه وی وي او څه شي او دغه په جهر سره کوي. دغه شان ته کې په ائمه اربعو کې د کوم امام قول له چې تاسو په جنازه څنګه جنازه جهرن کوي؟ تاسو په ویل چر درې امامان یو خو یو امام بل خو تاسو بس کوي. نو موږ ته یو سلور امامان یو خو دي ټول امامان سلور والا مجتهدین وای چې جنازه به سرن کې او حرمینو شریفانو ته چې لاړ شي بیت اللہ شریف و مدینہ منورہ د جملا شي هل ته هم جنازه سرن کیږي جهرن نه کیږي؟ جهرن قول چې دی تاسو چې جهر کوي در شیو قول دی. تاسو د شیو تقلید کوي په دې مسله کې، تاسو په دې مسله کې د شیو تقلید کوي. دغه شان ته کې نور هم د سرن احادیث هم ثابت دي، جنازه سرن هم ثابت ده، تاسو جهر ولې کوي او په سرن احادیث باندې عمل ولې نه کوي؟ تاسو ځان ته څه وایي؟ اهل حدیث وی وی نو په حدیث ټول باندې عمل ولې نه کوي چې تاسو د سرن حدیث راغستې دي پریخي دی او د جهرن باندې کوي؟ ولې د سید سرن صحیح حدیث نشته؟ د سرن صحیح احادیث ثابت دي چې سرن جن نماز جنازه شوی دا او دې باندې سلور واړه مذاهب د سلور واړه مجتهدینو ته پاتې په دې باندې اجماع د امت د آیات ساتي او تاسو د دې تدین خلاف لګیاستئ. نو موږ درته وایو چې تاسو اوس د حدیث د قران او د حدیث په نوم باندې خلق ما ګمرا کوي. دلایل د شرع چې د سلور دي، قران دی، حدیث دی، اجماع د امت او قیاس د مجتهد. نو کوشش وکړئ تاسو تکړه شئ. زما تاسو ته چیلنج دی غیر مقلدین ته زما د دې سوالونو جواب د قران او د حدیث نه راکړئ، د صحیح حدیثونه.